فرون ما ته یو کالو شو په مدرسه کې ما د چار صدینې یو خوره کوي وه وی مولانا صاحب وی دلته چې کم امداد راځي که نه وی هغې کورونو ته ځي چې د هغوی د سره نقصان نه دی شوی. زمان کورونه غرق شوی دی، زمان سامانونه غرق شوی دی، بیار و مددگار ناسو یقین فا اللہ وکو که چارا لیو نونه دوڑه هم را کردی وی مونگ تویسا شینه را رسی ما هر تویسا سوکم زمان خوزان لپلاس کسی نشته دی دقا در تولیشم تی حرام و دا حرام و بیان بوگی دا حلال و دا حرام و یا دو ساتا پسیلاب که دا چا نقصان نده شوه او ده زان پا متاثیره اینو کلی که چه زم متاثیره ایما زما کور روان شوه ده زما ساروی حلاک شوه دی زما دا کور سامان غرق شوه ده او کم امداد واغز دا حرام ده وور ده وور وور دا جهنم ده خیرتی تای واچاو پرده حقی وو دا آغی خلقو حقی وو چه کم حقدار دا دیو یا دو ساتا تبا یو بالته واخلی تبا یو کلو اوړه واخلی تبا یو دړی چینی واخلی سبا به دا ختم شي څه به کوي د څلوېښتو ورځو عبادت به ځان له تبا برباد کو. حدیث مبارک کې راځي چې یوه نوڼۍ د ګیډې ته حرام لاړه الله د څلوېښت ورځې یو عبادت نه قبلی ولې په راشنو پسې خپل عبادت تبا کوي چې نقصان دې نه دی شوی د الله شکر ادا کا و شکر دی زه محفوظ پاتې شوم دا امداد چې چال راغلی دا د هغې حق دی الله دې هغې ته ورسوي نو د چا چې نقصان شوی دی هغه زما ستا په شان غریب خلک دی هغه څوک یادی راشن او سامانونه ټول به د خانانو د نوابانو د سیاسیانو د مخورځو خلکو په دیرو به ننوځي داسې شوي دي که نه دي شوي مخکې داسې شوي دي که نه دي شوي په بازارونو کې بیا خرڅېدل که نه خرڅېدل د بار سامان چې راغلی وو هغه به په بازار کې خرڅېدو دا بازار ته د خرڅ د کوم طرفه راغی په ټرکونو مالونه پکې غایب شوي دي په ټرکونو مالونه دا انسان به والله ته جواب ورکوي د غریب د یتیم د کونډې د فقیري تا د هغې مال وو یو نه دی دوه نه دي درې نه دي په لکاو په کروڑاو خلک دی په ورځې د آخرت په اول تر چا چا نه معافي غواړي د چا چا نه معافي غواړي دا راشنې د یو تن د دوو تنو وي دا خو دنه معلوم دومره شي خلک دی چې نو ته به چې تا یوه نوڼه واخسته په دې کې د ټولو وي سوه ته به اول بخنه غواړي د چا نه ولې دې ځان غرق کړو د یو کیلو وړو دپاره